پرمولا فضل و اسلوال بریداو د جنرال مبین خبرګون وای د شهرت لپاره داسې ډرامي جوړوي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ د مولانا فضل الرحمن ویان پاکستانی رسنۍ جی نیوز ته تایید کړی چې د خیبر پختونخوا په دیر اسماعیل خان سیمه کې د جمعیت علما اسلام د مشر مولانا فضل الرحمن پر کاروان برید شوی دی مفتی ابرار وای د مولانا فضل الرحمن د موټرو په کاروان باندې دوه طرفه ډزې شوې دي مفتی ابرار رسنوی ته وویل چې مولانا فضل الرحمن د خپل زوی د واده مراسمو ته په لاره و چې د دیره اسماعیل خان یارک لوی لارې په انټرچینج سره یې پر موټریز کاروان برید شوی دی ابرار زیاتوي مولانا فضل الرحمن له بریده خوندي دی او کوم زیان ورته نه ده رسېدلی د خیبر پختونخوا پولیس بیا وایي چې د دیره اسماعیل خان د یارک انټرچینج ټول پلازا کې هغه وخت ډزې وشوې کله چې د مولانا فضل الرحمن موټر د پېټرول ډکولو لپاره ولاړ و یاد دې وی چې تر دې وړاندې د پاکستان د کورنۍ چارو وزارت خبرداري ورکړی و چې ترهګرې ډلې غواړي پر مولانا او ایمل ولی خان برید وکړي بلخوا جنرال مبین لیکلي مولانا فضل الرحمن باندې برید یوه جعلي دسیسه وه برید نه دی شوی بېغمه شئ رازق هم دغه چلونه ډیر کول مولانا صاحب زه پوهېږم چې انتخابات رانږدې شي بیا ته پر ځان بریدونه کوې چې شهرت او رایه ترلاسه کړې تاسو په دې اړه څه نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ